وختي راته یو خان وی چې مولانا سے مرګرتیا خزه ځکه نه کوي چې د خزو ته بد وای مال خزه که یورانه ژوندۍ پاتې شو نو د سړي زوی بنئ دا زړی نه دي زړی دا باول لالو اصلي کوټنه دا دي راشي چې د زړو حال درته وخه کمې زړی چې بورکه په سر کړي او چادرو والا سره رواني د دې زړی تحقیق لکو که چې دا خزه کم خو رواني کړي دا مخار کا پوهېږي نه سیلاب یوړی سیلاب غرق یې غرق دا زړی ما خو درته وی چې زه مولا یم خو ما غوندې زاغ مولا دی وخت کې به مشکل پیدا کی ما علم قیافه ویلې ده چې د سړي د شکل ته وګورم ما ته دا پته ولګي چې د دې سړي د شکل اندازه څه ده پوندې پیژنم پوندې نو په هغه شپه تماشا وکړه د خپلو ساده او ښځو چې په کومه شپه در کره واده یا په جنج روان یې یا ناوې ته نکریزې وړئ په دې خو به پوهېږئ که که د معتبرو ښځې په انټرکان کې ګډېږي یا په نشترحال کې ګډېږي زمونږ ښځې په لارو کوڅو کې ګډېږي نو فرق څه شو خو د دې هغه وس نشته کې دا د هغې نه زیاته ډمه ده وس یې نشته د دې خالي تمبل ته د ګډېدو وس دی نو صرفه پې نه کوي که انټرکان بیم باجو ته وس تو رسېده دا د هغې نه زیاته پلیته ده د مازدیدانو اعتبار ونه کوي ګوره دې زمانه کې په ښځو یو حکیم و حکیم ما په خبرو پوهېږئ واده دې شته غر کې یو حکیم و حکیم هغه چې دا د ښځو حال به ولیدو او کور ته به راغی نو مور ته به وی چې مورې نالت په ښځو نالت شه په ښځو مور به بوډۍ غوندې وویل به بچیه بغیر زمانه زه ډېره پاکه بیبي یم ډېره پاکه یم ویل مورې مه کوه ګورې ویل نه بچیه په لمنه مې مونځ کېږي په لمن زه ملا یم زما په لمنه مونځ کېږي الله هم زما د ګناهونو نه مه خبروه که د بجلیګر ملا د ګناهونو نه خبر شي د اسلام نه بم توبه وباسي زمونږ ایمان څه دی زباں پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا زباں پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہی ہیں یا آج کل بت آستینوں میں کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں زباں پہ دل کا ہے غل پجبا اسلام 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 اور سر میں کفر کا سودا او په سرونو کې د کفر بازار لګېدلی دی په ژبه اسلام اسلام وایي او په سرونو کې څه چل شوی دی کفر بازار لګېدلی عزیزانو مونږ که دا معتبر ارامتوبونه کوي په تندر دی ولګي خو بېغمه دي زه د غریب ارامتوب باندې مرم نو حکیم مور ته وایي چې مورې مه کوه ګوره ویلې نه زه ډېره پاکه یو طالب مسلاتی کو چې څه چلو که چې زما د دې مور دا غرور مات شي طالب به ورکره تلو راتلو تلو راتلو بوډای سره تعلق جوړ کو چې جوړ کو بوډای ورته وی چې طالب دلته خو زما زوی دی او ستاسو زه به څه کوم ما وتښتوه بوډای ورته وی څه مې کا ومې تښتوه یعنی مټیزه مې کا حکیم ته وی چې مور خو دې را سره تښتي
ویل یا خو تلیم نشي په لاره وی راته وی چې په ټوکرای کې مې کېنوه وی په ټوکرای کې کېنوه او پې د پاسه مالوچ کېده او طالبه په پلانۍ لارې باندې راځه نو زه به مخې ته درشم به طالب دا په ټوکرای کې کېنوله او پاسه یې پې مالوچ کېښو چې راویویسته په هغه لاره حکیم والا مخه راغی ورته ویل طالبه څه دي ویل جي دا مالوچ دي ویل ته کېده دا ټوکرای دی پې د پاس نه زور کو په ټوکرای کې چې کېنه دي بیړه دی غر کړي دا خو مې زوی دی چې ټوکرای کېښو او مالوچ یې ترې لرې کړ نو مور یې پکې زیړې سترګې نیولې حکیم صاحب ورته ویل مورې نالت په ښځو ویلې بچي اول په ما اول په ما ویل تا خو ویل چې په لمنه مې مونځ کېږي زه ډېره پاکه یم ویل بچیه نالت اول په ما نو عزیزانو ستاسو مخکې چې څوک د نالت ټکې ووایي که نه نو وایي چې اول په ما او زما مخکې وایي چې نالت زه وایم اول په بجلیګر مولا چې په داسې نالتي ملک کې پیدا دی او په داسې نالتي قوم کې اوسي ټوله ورځ زما سترګې زنا کوي ګیري نه دي چې ښځه درته مخکې تېره شي چې کوس پاس ورته دا بوډاګان کور رواني دا د پیشورونه دي وزرې نشته که وزرې دې زړو لور کې په هوا کې به د مارغانو بیړه تباه کړي زه خو دکان کې ټوله ورځ ناست یم که چې جنۍ یا ښځه تېره شي دا سپینګیرې به داسې کوس پاس ورته وي زه هم ته دې بد زناور ته اوس وګورم دا یو مې مټ نه ونی مال څه ورته ګورې هلاسې خدای قدرت مې کاته دې خوا وګوره اوس به مونږ څنګه زبرګان شو چې زمونږ سترګې ټوله ورځ زنا کوي قرآن څه ویلي دي قرآن ویلي دي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن اے پیغمبر سړو ته ووایه چې ښځه وګورئ نو سترګې ښکته کوي ښځه دې ولیده فورن سر ټیټ کا ښځې ته وګوره وایه چې سړی دې ولیدو فورن سر ټیټ کا کمې ښځې چې دکاندارانو نه سودا دي هغې سر ټیټي ته چې په ښځه سودا خرڅې ستا سر ټیټي دکاندار کور وران دی د سوداګر کور وران دی د تاجر کور وران دی د مولا کور وران دی د پیر صاحب کور وران دی ورننه وځي دم مې کا پیر صاحب لخته ساتلي ورته وایي چې شا کا په دې کوناټو یې ووهي یو څو لتې کورونه زمونږ ټول وران اسلام نشته د کافرو خبره ما ته یاده ده پړه مې لیکلې ده تاسو ولې کفر نه توبه نه وباسئ هغوی به وجدنا علیه آباءنا زمونږ پلور او پلار په دې لار تېر شوي دي والله که نور په 16-15 پوهېږو مونږ هم دا اسلام داسې شی دی وجدنا علیه آباءنا مور او پلار هم په دې لاره تېر شوي نور پې پوهېږو نه مونځ نه درځي والله چې دا زاړه اوس در کې یو بوډا را پاسوم چې وترو کې هغه آخر رکعت کې تا ته څه وایي را پاسوم در کې یو اوس ماما ته پکې څه وایي وایي زه پکې 3 ځله کلخو وایم الوی الحمد نه راځي وایي هغه اللهم ان دې له نه ورځي که چا په اللهم یاده کړې ده نو نشکرک ولا نکفرک دی وی ولا نشکرک ولا نکفرک ولا نشکرک چې ولا نشکرک دی وی په منځ کې کافر شو عزیزانو مونږ نه ول قسم په خدای دې دا طالبان ما ته راځي طالبان کم کتابونه ویل کا ایو بل ورځ راغی ویلي جزء د قرات قاری کم ځای د قرات ویل دي په لاهور کې نو سره برندم شو لاهور مال ولد والین دې زده کړې دي ویلاو جی مال ته وایلک
نو داس چل کوي غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دا دی قاریانو ورپسې د ځان هغه نخره جوړه کړې ده دا پکې نشته په قرات کې دا هغه وزن غوندې جوړول دي چې دا خلک وایي چې ډېر خوندناک قاری دی دا ولا الضالین ما ولا الضالین په شپږ میاشتې کې زده کړی دی شپږ میاشتې کې شیشه به مې ځان سره ګرځول او بار پټو ته به ووتم په ولا الضالین باندې دي چې شونډې وخوځېدې نو غلط ته وویلو دی خو ما ته ګورئ ولا الضالین ما شونډې خوځي ویښ شه کنه ځمکه دې راکاږه یو دا بوډاګان زما مخې ته بیا مه کښېنئ بړه مې تیار راځي زما شونډو ته وګورئ ولا الضالین اوس تاسو ووایئ سمینه ته یې ووایئ تم لویو بزرګانو کې شونډې دي په ضالین یا پتی یا پتوی یا په صاد وخوځېدې نو غلط دی وویل هجرا میدان ته شئ عزیزانو یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری دین نم ټوکې جوړې شوې مذهب نم ټوکې جوړې شوې دنیا خدا ټوکې ملک ندم ټوکې جوړې شوې ته په ملک کې وګوره چې سال د دوه سنډاګان پنښتې دي خدای دې اوس پکې نور خیر کړي او دواړه ښه کټي دي غلام اسحاق هم ښه کټی دی او نواز شریف هم ښه خریټی دی هغه سنډاګانو سال د ملک جوړ کړی دی دلته موږ د مولاتوب په جامه کې سال جوړ کړی دی چا د خلوت په جامه کې سال جوړ کړی دی خدای ته وګورئ اخیری خبره مې واورئ زه بیمارم اړه به مې خفه کېدو پلار مې د خدای وبخي ډاکټران بیا راوسته څه پوړی بیا راکړې یو ساعت به خوم بیا به مې اړه خفه کېدو یو بوډای ښځه راله ما ته بچی ته څه بیمار یې ماډه مې خفه کېږي نو هغې راته وې داسې وکړه چې زړګي له ډاډ ورکه په خپله زړګي له ډاډ ورکه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه بچیا د خپل زړه له په خپله ډاډګیری ورکوه په ډاکټرانو پسې مه ګرځه بس اوچت را پاسېدم په دې یو شعر هغه چې ټیک شوی یم تر نن هم ټیک یم نو دا خپل ځان په خپله جوړ کړي مه په ما اعتبار کوه او مه په بل ما له څوک راشي وایي دوا نه به مې نه وباسي زوره کېږه خوار شي مونږ ځان له غر کړي ستا به د کوم ځای دوا نه وباسي لاس راکړي که نه وایي دوا نه به مې نه وباسي ما دا نخرې پیرانو سره کوه زه پیر میر نه یم لار لنډوه قرآن دا ټکې کوئ ما بلکل چې ما غوندې پلیت تم تاسو راشي چې دوا نه به مې نه وباسي نه قرآن ویلی دی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عباد لفظ عام اللہ وی ہر بندہ چھ مانا سوالو کی نو فإنی قریب زہر بندہ تا ډیر نزدے نو زه چې درته دوا کوم خو خدای ته به ویم که نه ټیک ده خبره به لږ اوږده شي نو خدای وایي زه در سره ولاړ یم نو ما ته خپله وایه که نه نو هر سړی ځان کې اهلیت پیدا کوي چې 24 ګنټې دا ایمان او تصوري چې خدای را سره دی زه یوازې نه یم زما الله ما سره دی ڈاکٹر اقبال یو ډیر خوندناک شعر هغه وی شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر
शराब पीने दे जाहिद मुझे मस्जिद में बैठ कर, या ऐसी जगह बता के जहां पर खुदा न हो। शराब पीने दे जाहिद मुझे मस्जिद में बैठ कर, या ऐसी जगह बता के जहां पर खुदा न हो। वो या तकवादार और परहेजगार और ढेर उग्द उग्द मुंजुनो कोलो वाला बुजुर्ग जमील से द शेख फौलाद बाबा वसिया या हमें प्रेदा ची प जुमात के शराब उसकमा मा प्रेदा ती जुमात ला शराब बोतल रोड़म और गिलास उसकमा जुमात के शराब पीने दे जाहिद मुझे मस्जिद में बैठ कर, जुमात के में वाली शराब उसके लो तन प्रेदे जगह चिदा द खुदा कोर दे او دلته خدای دے خا د خدای کور دے او دلته خدای دے چې بارش کما د خدای اسمکه نه ده. یا ایسی جگہ بتا کہ جہاں پر خدا نہ ہو. هغه زیرا تو خای چې چرته خدای نه ستا دا څه زشتا نو چې خدای هر ځای دی نو بیا په جمعات کې مې پرېږده چې اوس کما رازیدانو تاسو هغه د ډمانو عقیده مه ساتئ. دم په لاره رواني دوپړی باجي غږیږي درنګ درنګ ګډېدو چې جمعات راشي هلکه جمعات دی نو جمعات سره یې چپ کي چې جمعات نه تیر شي بیا آرامتوب شروع کړي. خدای دې کور روان کا دا جمعات خو خدای پکې اوسېږي نه خبره ده. د جمعات ادب کوه دوپړی بند کوه چې جمعات نه روان شي د خدای ادب مه کوه چې در سره روان دی. نو دې ته لږ سوچ وکړئ سوچ وکړئ. د بی بی زینب ایمان به درته خیم وقتن فوقتن چې ښځه دې ته وایي ښځه دې ته وایي او مونږه د کوی په بلاګانو اورېدلي. څه ټایم دی؟ زه د کوی بلا ټکه یاد لرئ مخې جمعې ما ته یاد کړئ. ټیک شو یریږي تم پې اورېدلی یو سړی و مېلمانه به چې راله نو د ښځې نه ډېر تنګ و ښځې نه به چې مېلمانه به راله دی به کوتک راواغست او مېلمه به نه پرېښو کور کې. یو مېلمه راغی ډېر معزز و دی او سړی کې خیال کوي چې که ښځې ته هم چې چای مې پخې کا یا روټۍ پخه کا مېلمه راغلی اوس مې ښځه خښته په لاس ورپسې راوځي څه وکړم. کور ته راغلی ښځې ته وایي چې ښځې خبره خو نه یې که نه وی نه وی یو ډېر لوی خان راغلی دی بنګلې دي او چمنونه دي او دولت دی او جایګیرې دی که د عزت وله ورکو نو ډېر څه به راکي. نو ښځه خو هم خر دماغه ده که نه ویل ښه نو په دې زاړه کور کې مونږ اوسېږو یو بنګله به رانه کړي. ویل بنګله هم را کوي خو که تا عزت و ویل الله چرګوړی راونیسه زه میړه یې چرګوړی رانیولی دی لال کړی دی او زر یې وله روټۍ موټۍ او چای مې بار حجره کې دی خان سره ناست دی ورته ویل خان په داسې بلا اوښتی یم که د دې ښځې نه دې خلاص کم نو عمر ده به دې نیکي منم. هغې ویل غم مه کوه چرګ مرګ یې راوړی دی خوړلی دي دا ښځه دی خان وویلې دی سړي ته چې دا په څنګه کور کې مړه اوسېږي زما یار یې او په جمګړه کې اوسېږي راځه چې یو بنګله دله درکم. ښځه ورته وایي چې او خان خدای دې ډېر ښه ساته. سړي ته وایي چې لږه سوجي نه کومه چې لږه حلوا هم وله وکړم. ویل وکړه حلوا یې هم وله پخ کړې ده. کډه تړه ویل چې ځو کډه د غریب څه وخو لت کوپړی راغستی دي او په یو دوو خرونو یې بار کړي دي په یو یې کټونه یو دوه تړلي دي او پسې یو بکسونه مکسونه ایښي دي او روان چې څه منځ یې مزل یې کړی دی د خان چې کتلي یو کوی په مخه ورغلی دی. خانه کوی کې داسې کتلي دي ویله د قدرت مالکه د څه لوی خدای چې په کوی کې دیم چمن او باغچې جوړې کړي د ښځې غېږ کې ماشوم و میړه ته وایي چې ته لږ ونیسه چې زه به ګورم.
خو چې دی ور منډه کړې ده چې کوی ته سرخ کته کړې دی خان رستو نه ټیله ور کړې چې غړم شوه خزه لاړه کوی ته لاندې او دې سړی ته وې زو مبارک شه د بلا نه اخلاص کی سړی ماشوم په غي کو کور تراغه چې شپشو ماشوم جاړي چې ماشوم جاړي لکه خیال کړی دی چې کدا خزه می پتن درو لګه کار څومره خراب واخو اوس دا ماشوم را تمري نو ساره پړې او بوکا غسته دا وغه کوی ته ورغلې ده ورکوزه کړي چې ورکوزه کړي چې راکاږي نو خیال به کړی چې دی بوکا کې به خزه ناشته چې راوي خېجو چې را خېجولې چې پاس راغلې ده اوس خزه نه ده یو بلا پکې ناشته ده شیشه کا غوندې پکې ناشته کا سړی ورته و چې څوک بیختي وزه غرزوم دي ول چې مې نه غرزه ډیره نیکی به در سره وک چې مې نه غرزه چې راوي خېجولا څوک ویل زه بلای مدي کوي کې اوسېګم نو ویل ولې راوخته ویل پرون یو خزر پرې وتی د دیس پیګ موت راوست د خدای قهر خزر نه ده د خدای قهر د سړی ورته خدای نو خو ما سره نیکی کې چې دی بلا نه اخلاص زما خزر نشته واده می نشته د بلا ورته ویل چې زه پیره ما زبلار شم د بادشاہ په لور بکینم بادشاہ به اعلان کی چې زما لور نه چا پیریان پاسول دا لور به ورکوم او بچی کې بم سي سورکم بته براشي چې مال دم راضي بچ زه تاو ګورم د بادشاہ لور نه بز پاسم اب ټیک شي طالب په نکام در کې او بادشاہ به بنگلاو مزه به بلا تله د صاحب د بادشاہ په لور ناسته د بادشاہ لور باندې اوس پیریان الا دمګری راولي مولا راولي دم کوي نکی چې نکیږي دی ورغلی چې صاحب ما سره د پیریانو اجازه ده بس دمول سره به دا جوړي چې دی ورغلی دی بلا ورته ویلي دي چې رالی ویلو ویل بس لاړم خو که په بل چا کېناستم نو بیا به نه راځي اسې جنګ چې ځان نه د دوو دروازو نجومي جوړ کې تاسو په دې دغه ګورئ په دې دیوالونو باندې دا د نجومیانو اډورټایزمنټ چې کېږي ګورئ په اسلام کې داشتا پیغمبر ویلی دی من اتا کاهنا فصدقه بما یقول فقد كفر بما انزل على محمد صلی الله سوک چې پالګر تراغه ولا سي ورته او خودو په دې یقین او کو پټی کی کافر عزیزانو بادشاہ لور چې جوړه شو مولای راوغختو نکای ورته تړلو یو بنگلای ورکړو زمازه چرچې کاوه دا بلا لاړه د وزیر په لور کې ناستا چې پاغي کې ناستا پاغي اوس پیریان شو وزیر هغه بادشاہ ته وی چې د استازم ستالور نم پیریان پاسولی لګي منکرم راولې بادشاہ ورته چې ورشه دړه کې خیال کولو چې د بلا سره ما وعده کړی د چې کپبل چا کې ناستې نه بدرځم تاسو سکی خیر ځه چې ورغله ده بلا ورته ویل چې ما چې تا ته ویل چې په بل چا کې نم نه برازي نو دی ورته وی چې دل نه ام راغله چې تا د وزیر د لور نه پاسو دل راغلم چې د کوینا غ خزر راوته ده ما نه پښتنه وکړه چې بلا چرته ده نو ورته دی وخم او کنه بلا ورته وی چې دا د وزیر لورم ستا شو خو چې خزه ته مې ونخه هغه د کوی په بلا وړېدلې کنه ما دا خلق دا ګمان کوي چې دوی بخلاص شي ان یقولوا آمنا صرف په دې ټکی به دوی اخلاص شي چې دوی دا وایي چې مونږ ایمان راوړی دی وهم لا یفتنون د دوی بیړۍ به په گرداب کې ګیره نه او چکرې به نه والی خالی په دې ټکی به دوی خلاص شي چې دوی وایي چې مونږ ایمان راوړی دی حاشا وکلا چرګ زه مسلمان یم او ما ایمان راوړی دی الله وایي په دغه به نه خلاصېږي د دې داسې مثال دی لکه مولا چې ستاسو نکاح تړي نو په دغه وخت کې خلق ناس دي نو
مولیان هم عجیبه غوندې دي نو داسې غوږ کې ورته ووایي بنګ بنګو کی هغه وکیل سره او بیا بنګ بنګ غالک سره وکي او داسې سالال مرداری کیو رسختی کی حالانکه نکاح د بنګ بنګ شی نه دی نکاح په مجلس عامه کې تړي ټول خلق بناستي او سب بل خبره ده چې تاسو څوک په وریجو اختای او څوک په غډېدو اختای او خزه پکې دوبړای غږی او دلته نکاح کیږي نو مولا مړه کې خیال کوي چې او د خري نکاح د خر سره ځان ته خلاصوا اصل مقصود به ذات شی چې ده په واده کې ام مجلس عقد ده او مجلس نکاح ده نکاح تړي نو تا ته وایي چې فلانه چې د فلانی لور ده په دې نامه د هغه په کور کې بل لور نشته دا په نکاح صحیح شرعي محمدي سره تا سره د دومره مهر قبول کړي وو قبول دې کړه نو ته جواب کې وې چې او ما قبول کړي واو قبول مې کړه دته نکاح تاسو څومره خلکو چې ودونه کړی دي په دغه عقد نکاح کې دغه وخت کې مولا دا ویلی درته چې دا خزه که بیماره شو علاج دې قبول کړي کده دې جامې نه وي هغه دې قبول کړي کده دې کور نو کور بم ولاله دا خبرې شوې دي چې تاسو ودونه کې ها نه دي شي اوس ته چې واده شو کور به ولا جوړه سبزی به ولا راوړي جامې به ولا راوړي که بیمار شي ډاکټر ته به بوزي داغه تمام ضرورت زندگی چې دی به ته پورا کې سرخی پاوډر به ولا راوړي بس کنه راوړي بیا دې پریدینه دا وخت کې دا نشویلې چې ما خدا خزه قبول کړي دا نو د دې ضرورت خو ما نه دي قبول کړي دا څه ویل شي ما خو ته قبول کړي ما خو پکې دا شرط نه وکړي چې جامې بم ولا کوم او روټه بم راوړم خپل کار کوا دا څه ویل شي دا مثال د دې ده الله وی پتس آمنا بنخلاصيږي چې سو پوری د ایمان مقتضیات پورا کړی ني ایمان څه ته وي ایمان وی تصدیق ما جاء به النبي پیغمبر چې کوم شی د الله نه راوړی دی باغې یقین کول او تصدیق کول نو چې په کوم شی یقین او تصدیق وکړو نو به عملی طور اختیار کړي استاد مونږ ترغلی دا د ایمان تقاضا ده زکات میاشت راغه دا د ایمان تقاضا ده روزه میاشت راغه روزه نیسه دا د ایمان تقاضا ده حج وخت راغه پیسې در سره شتا دا د ایمان تقاضا ده خوار غریب در تراغه چې وګه ما جیب کې د خامار نه ده پرو دام د ایمان تقاضا ده چې ولا سور کا دا ټول د ایمان مقتضیات نو عزیزانو یو خو په پتش آمنا نخلاصيږي ګوره دا یاد لرئ دا ما خبره نه ده دا قرآن ویلی دا خدای ویلی دا دویم آیات دا ده چې په دې محرم یا بار وفات کې مونږه دا مليان چیو د کربلا قصه بیانو بار وفات کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات وغیرہ وغیرہ دا بیانو دا خلک اوري څوک جاړي څوک سکی څوک او زپ وینا کولو او تاسو پاورې دو په دې بکارو شي چې ما بیان وکړو او تا واورید نو کار به پدې وشي قرآن وای په دې کار نه کیږي بالکل نه
تلک امت قد خلت لها ما کسبت. الله وی چې دا وړاندې کوم خلق تیر شوي دي لها ما کسبت، دې خلقو له به کارآمد هغه عمل وي چې کوم دوی کړی، کوم عمل چې دوی په خپله کړی هغه به ورته کارآمدي. او تاسو دپاره ولکم ما کسبتم، تاسو دپاره به کارآمد هغه شی وي چې کوم تاسو کړی، هغې دپاره د هغې عمل دی او تاسو دپاره څه شی دی؟ ستاسو عمل. ولا تسألون عما كانوا يعملون. الله فرمایي چې د هغې د عمل تپوس به تاسو نه کیږي. امام حسین څومره بهادري کړې وه، د هغې تپوس به مونږ نه کیږي. زمونږ په تپوسونو کې دا شک شامل نه دی. بی بی زینب څومره بهادري کړې وه، دا تپوس به زمونږ ښځو نه کیږي، دا شک پکې شامل نه. په 10 محرم کیرونه او الواګانې وغیره وغیره پخول چې دي، دا یو د ښځو رسم دی زمونږ په دې ملک کې ډېر رایج دی. لکه پرون ملته محرم و پولیس خلک نه پرېښودل، ته ښځو چې دی ډولکي که منګي راغستي وه دیرې ته تلې په مړو اوبه اچوي، په مړو اوبه څه کوې؟ امامان تږي شهیدان شي، خدای دې په تڼاکو سټکوري کا. امامان 1400 کاله وشو چې تږي شهیدان شوي، اوبه ته دلته اچوي، اوبه په خپل مړي اچوي، امامان هلته تږي پراته دي. دا کوم عقل دی د دې بدبخت؟ زه چې ورځ تېرېږي د دې بعضې خلبړو په خبره مې ایمان مضبوطېږي. چې وجي ته مې ویل مال خپه خپه هر وخت ویل استاد د سړي زامن ورک شو نو خبرې چا سره کوې؟ سړي زامن نشته. ښځې یا خو لنډرې دي، د ترکو اسپې غوندې اوارې منډې وایي په سرکونو باندې، په آرمي سټیډیم کې او په نشترحال کې او په صدر روډ باندې مازدیګر وګوره، دا ترکای اسپې چې دي اوارې منډې وایي. او یا چې دا قړتنې غوندې دي زمونږ په دې کورونو کې چې ناستې دي، په دې قهر اخته دي. نو هر طرف نه تیاره ده. هغه کم رڼا چې پیغمبر په 23 کاله کې جوړه کړې وه، هغه رڼا ګل شوه، انشته. اوس هر شی زبانی جمع خرچ دی، که اسلام دی او که دین دی او که مذهب دی او هر څه چې دي زبانی جمع خرچ. قسم په خدای دې دا واورئ چې یو بله خبره مې ایمان ته راځي، چې یو بزرګ ته مې وویل چې ما ته دا ادیره کې کشف وکړه چې دا یو مړی راته ښکاره شي. یو قبر کې د شپې په 10 بجې یو ادیرې ته راوویستم چې داسې مراقبه یې وکړه. نو ما ته ویل چې مړی خو درته خیم په قبر کې، خو دې ادیره کې داسې مړی نشته چې ته وګورې اوړه دې خوشحال شي. د دې ټولې ادیرې دا مړي په قبرونو کې ناستې او غوښې ته غوسېږي لګیا دي. که دې ولیدو ټول عمر به روټۍ خوند درنه کړي. اوس مې یقین راغی چې دا خبره رښتیا ده. د چا ټول ژوند چې عشق و درد و مینه وه، هغه مې 300 کاله پس په قبرونو کې لیدلي، تر اوسه ثابت پراته دي. 15 کاله پسې دا خون بابا پادیره کې یو راوویستو. داغه کار څه؟ داغه کار داو چې لوی تاجر و، تمام دولت د خدای په لار کې باج کړو. 15 کاله پسې راوویستو، ما لیدلی و په ګیره کې هغه د لمباو بمه منښتې وې هماغسې.
اوس په درېمه ورځ ته راوکنه قبر ټرایي وکئ چې نن یې خښ کې په درېمه ورځ یې قبر وکنه یا به ترې لړمان روځي او یا به داسې بوی درشي چې ټول عمر به روټۍ خوند نه درکوي. تجربه وکړه. ځکه چې زمونږ مثال داسې شو لکه خر چې مردار شي. په دې اړ په شکال کې په دې سړک او خره مردار پراته وي چې پې تېرېږي په میلونو هغه بوی به درځېدله. بیا مې داسې مړی هم لیدلی دی چې ړومبی تختی ترې رالرې که نو د دې لیشتې عمره لړمان ترې راووته او 3 انچای ویښته و پې باندې او داسې بوی شو چې 3 ورځې ما نه وبس کلی شو نه مې روټۍ خوړی شو. هغه به څه کول؟ هغه به ښځې ساتلې وي او خلکو ته به سپلای کولې. دا یې عمل او خپله ښځه یې ګډه وه چې په کوم خوا به لاړه او خوا به لاړه. عزیزانو عرض مې دا و چې د کربلا خلق چې وو هغه کمپلیټ دینو جنگ دې دپاره و دې دپاره چې زما د نیکه جوړ کړی قانون چې دی یزیده ته د هغې خلاف ورزي کې نو یا به زه در باندې ځان قربانوم او یا به ته ټیک کېږي یا به ټیک کېږي او یا به در باندې ځان قربانوم. او مغه یې وکړ ځان یې پې قربان کړ خپل زلمی بچی پې قربان کړه. 10مه ورځ ده او د ده نمبر راغی آواز ورته وشو چې راوځه. چې دی راووتو د تورو په دې منځ کې ګیر شو. بی بی زینب د خیمې په سرو کې ورپسې کته. نو چې دی په تورو کې ګیر شو نو هغې رامنډې کړې او د خیمې نه بار راووته. چې بار راووته امام حسین جنگ په ځای پرېښو بیا ورمنډې کړې او بی بی زینب یې د لاس نه ونیوه او خیمې ته یې دننه کړه او ورته یې وویل چې واوره که تا دا خپله پرده او ستر په خپله اراده مات کړو نو خدای به سزا درکوي. خدای به سزا درکوي. که تا پردي سړي ته د خپل مخ په خپله اراده وښودو نو خدای به سزا درکوي. پرون په 10 محرم هغه سړو ښځو خیراتونه کړي چې د چا ښځې په سړکو ګرځي. خفه نه شئ تاسو دا د کلو خلک چې یې که نه دا زمونږ ښځه خو سپینه بورکه په سر ټیک ده سپینو بورکو والا ما لیدلي دي. راځئ سبا له کوچي بازار ته بوځمه راځئ چې دا د کلو د ښځو تماشه وکړه چا بورکه په کومه ځي او دا په کومه ځي. بیا راځئ چې درته 5 پیرانو کې د ښځو تماشې وښیم. جارو به پاس ونې ته لړه کي چې جارو ونښته ښځې ته وایي مبارک شه زوی به دې وشي جارو پاس ونښته. راځئ سید حسن پیر ته راشئ د زیارت په ورځ چې دلته درته د خپلو کلو ښځو تماشه وښیم. راځئ زه پټې خبرې نه کوم را سره به یې. پرون ما جلسه کوله نو پولیس را سره ما په آرام شئ یو طرف ته. زه د خدای بنده یم خدای پیدا کړی خدای به مې مړ کوي. کومه ورځ چې زما د قبر یې په دنیا کې کېدی نشي. ټیک شو. خو دا مې ایمان دی چې دې وخت کې دا خلک چې دي چې سره ته حق ښکاري صرفه به پې ونه کم که کنزلې ولې نه وي. لاس اخلاص اور ترے تیرا وہی موت کا ایک دن معین ہے نیند کیوں راتوں بر نہیں آتی. وہی د مرګ خو یو ورځ ده چې راځي او زه به مړ کېږم نو د مرګ د غمه خوب ولې ټوله شپه نه راځي. خوب ولې نه راځي.
یو ورځ به زمرم مرګ ما د پاره مقدر دی اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون اجل راشي یو منټ نه وړاندې کیږي او نرستو کیږي یو منټ سکند نو عزیزانو عرض میں داو چې ما بیا د واده پشپا ما د کلو تماشې کړي وای تاسو ټول په ایمان چې په ډیټسن او سوزکای کې زمون خزي بربندې نه ناشتي او تبل او ډولکې ځان سره کینولې قسم په خدای 400 ته روان او ما نه مخ کې په ډیټسن کې خزي ناشتي چې زی ولیدم هغه ډولکې نور زور ورکو په لاسونو پړکای شروع